أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نائن کلاس بیالوجی من شروع کرے چار نمبر چپٹر دے چپٹر نوم دے سیل اینڈ ٹیشو پائی کی منگا سیل پورشن چے دے دا ختم کرے اس منگا ٹیشو شروع کرے فرسٹ دا پلانٹ ٹیشو شروع کرے بیا انشاءاللہ انیمل ٹیشو وائی پلانٹ ٹیشو کی منگا پورا ڈسکرپشن نوکڑو چے دا پلانٹ ٹیشو کتولا پارا مایکروسکوپ ضروری ہے پا مایکروسکوپ نہ بغیر پلانٹ ٹیشو صحیح نہ ښکاری ولی دی ٹیشو کی منگا سو گرو سیلز گرو دا سیل څنګه دی دا پلانٹ کی سو ٹیشو دی فرسٹ منگا دا پلانٹ ٹیشو ڈیفائن کو بیا داغی اقسام میں ڈیفائن کو اوس چی دی منگا داغی اقسام کی پہلنے قسم منگ شروع کرے آخر تا منگا ایپر ڈرمل ٹیشو وائی ایپر ڈرمل ٹیشو منگا پہلا تعریف وکڑو منگا وی پہلا تدی تعریف دا سی دے دا موس آؤٹر پروٹیکٹیو کورنگ آف لیف سٹیم اینڈ روٹ دا روٹ سٹیم او لیف سب سے بیرونی محفوظ کورنگ مین تہ سیل کا گروپ تہ موجود ہے اس گروپ آف تیل کو ہم کیا کہتے ہیں ایپیڈرمس ایپیڈرمل ٹیشو کہتے ہیں مطلب ایپیڈرمل ٹیشو چدا دا دا پانا پہلے نئے لہر دے دا گروپ آف سیلس چیری دا با پہلے نئے زکا دادا سنگا نم نظائر دے مالیکلیم دی ایپی مینس اپر ڈرمل مینس سکن دا پہلے بہار سکن چ دے دا پانے آگا ایپر ڈرمس دے دا رو پہلے بہار پہلے نو وائی بہار لہر بہار سکن چ دے آگا ایپر ڈرمکس تھا دا سٹیم چ دے بہار چکم یو ٹیشو دا آگا ایپر ڈرمل ٹیشو دا اس ایپر ڈرمل ٹیشو منگا کریکٹر زولیکل دائی خو تعریف شو منگے سلور کریکٹر کتاب کی اور کڑی دا دی ٹیشو کی کم سیلز دی دا ایر ریگولر شیپ دی دا دا ریگولر شیپ نشتا دوی منگو ہوئی دا دی سیل وال چرے دا با لگو ڈبلی زکا دی کے دری ٹائپ آف ہو مالیکیول چرے آگا جمع کی گی بیا سلورم منگو ہوئی دا دی سیل وال دا برا سیلوال د بره غړوالې یو لهر موجود دی غړوالې لهر د هغې ته کیوټیکل وایو دا په کم ځای کې موجود دی د پلان بهر بره یې سکه او څلورم وایي په دې کې زموږ سره د سیل په سیل درمیان کې سپیس نشته انټر سلولر سپیس نشته دا یو سو کریکټر شو د ایپر ډرمیس اوس راځو مونږه د دې فنکشن وایو د دې فنکشن زموږ سره پلان کې درې ټایپ فنکشن دی دلته بولی کو دا فنکشن آف ایپیڈرمل ٹیشو فنکشن آف ایپیڈرمل ٹیشو ایپیڈرمل ٹیشو کتاب کی دری فنکشن ورکڑی منگ بدری اولی کو ہائی کلاسوں کے ڈیر جاتی فرسٹ سنگ دا تعریف کی کتاب کے لکھے پروٹیکٹیو پہلے دا پروٹیکشن وار کہی فرسٹ دے پرووائڈ پروٹیکشن چال پروٹیکشن وار کہی ٹو دا انر پارٹ دا انر پارٹس آف دا پلان دا پلان دا ننفا فار ایگزامپل منگا لیف آگستو لیف کی منگا داریں گے دو لیئر جوڑ کو یو اپر ایپیڈرمس یو لیئر یو لور ایپیڈرمس دی درمیان چی کم یو ٹیشو موجود دی آگا منگ تاسو تا پتہ را آگا پیرنکائما دا پیرنکائم کی منگا سر موجود دی سیل دا اس منگ سر دننا نور سیلز دی او دننا دا دا سیل چی دی دل پروٹیکشن سوک ورکئی دا ایپیڈرمس ورکئی دا شو بل نمبر تاسو اوری دلی زائلم او زائلم چکم یو دنن پا پلانٹ کے پا لیف کے پا سٹیم کے چکم یو لیئر دی دا زمین سر سی دی دا ایپیڈرمس او ددن بہار چکم یو یو بل لیئر دی تاسو تا پتہ را اغا فلوئم دے فلوئم لا پروٹیکشن چ دے دا ایپیڈرمس ورکئی
د سن اپارټمنټ سره پروټکشن ورکای د هیټ نه فار ایگزامپل دا پروټکشن د هیټ نه ورکای دارنګي د هوا نه ورکای ټکشوا دارنګي چې د نور فار ایگزامپل انسنت نه دا بچکای دا د دې پیلا فنکشن شو دا پروټکشن ورکای سیکنډ موږ وی په لیف منی یو غړوالې لهر موجود دی هغه ته کریټیکل وای کریټیکل څه کار کوي کریټیکل فنکشن دا دی پاڼه کې اوبه راځي د زایلم په ځای یا زایلم یو ټیشو دی پلان کې ان شاء الله ډیسکرایب پوره به ډیټیلس راوي دیز اوبه چې دی دا د لاسز نه څه کوي هغه بچ کوي سوکو دا کریټیکل کریټیکل کنز کې موجود دی دا سیلوال په د اپارټمنټس د سیلوال په بره حصہ کې سیکنډ موږ ولیکو د کیوټیکل کیوټیکل یا ساته دا زمونږ سره ویکس مټیریل دی ویکس مټیریل پریزنٹ ان دا اپارټمنل ټیشو په سیل کې سیلوال د بره دا سیل دی د دې د وال د بره دا کیوٹیکل لہر موجود دے ان کیوٹیکل از سیف واٹر اوبچ دے دا سیف کئی سنا فرام ایواپوریشن ایواپوریشن تا سو تا پترا چکل پانا منے نور رنا لگی دا گرمی گی پانا گرمی دو سارا اوبم گرمی گی اوبچ دے بیا سکئی ایواپا بخارات تا چینج کی گی دی بخارات نا پانا بچکو لپارا پدی منے یو غړوالې لهر موجود دی او دا غړوالې لهر چرته موجود دی اپارټمنټ ټیشو کې موجود دی دا دریم دی دریم ټیشو دریم فنکشن چې دی هغه تاسو ته پته را چې لور اپارټمنټس کې لور ای پی ډرمل ټیشو کې موجود وي سټومیټا دا چې کوم ما جوړ کړی دا دیزه کې دا سوری دی سوری ته موږ سټومیټا وایو او دا سټرومیټا د دوه سیل جوړی ده دې سیل ته موږ ګارډ سیل وایو او ګارډ سیل چې دی دا د اپارټمنټ ټیشو کې موجود وي د لور اپارټمنټ هیو سټرومیټا او سټرومیټا څه کار کوي تاسو ته پاتې ټو ایکسچینج آف ګیسز تاسو ته پاتې را په پلانټ کې دوه ګیسز هغه ایکسچینج کیږي او ایکسچینج وایي تبادلہ تبادلہ دے تو وہی آکسیجن باہر زی اور کاربن ڈائی آکسائڈ دنند زی دا ایکسچینج کی گی دا گیسز اور دا پا پلانٹ کی کمز کی گی یو سوری کی اور سوری پا کمز کی موجود دی لور اپارٹمنٹس کے دا سوری موجود دی دی سوری تمنگا سٹومیٹا وایو سٹومیٹا چی دا دا پا لور اپارٹمنٹس کے فنکشن ایکسچینج آف گیسز دا دریم فنکشن شو سلورم اہم فنکشن چی دے اغا دا دے چې روټ دی روټ کې تاسو ته پته را روټ هیر دی روټ هیر چې دی دا د سنه جوړ دی اپارټمنټ ټیشونه اوس روټ هیر څه کار کوي تاسو ته پته را دا روټ هیر ځکه نه اوبه او منرل چې دی دا جذب کوي دا ابزاربشن آف واټر اینڈ منرل فرام روټ هیر از دا فنکشن آف اپارټمنټ ټیشو اهم ټیشو دا موږ دلته ولیکو ابزاربشن ابزاربشن وایي جذب کوي آف واٹر اوبه جذب کوي اینڈ منرل او منرل نمکیات فار ایگزامپل پوٹاشیم کیلشیم میگنیشیم دا په اوبو کې حل شوی وي یا فار ایگزامپل تاسو سره چولی سره چې دی په اوبو کې حل شي هغه سره چې دا هغه څوک جذب کوي ابزاربشن آف واٹر اینڈ منرل فرام روٹ هیئر او روٹ هیئر از اپارٹمنٹ روٹ هیئر روٹ هیئر از اپارٹمنٹ ٹیشو روٹ هیئر سدے دا اپارٹمنٹ ٹیشو فار ایگزامپل منگا دا روٹ جوڑ کو دا بوٹے دے دا شو روٹ تاسو ته پتر دری ٹرائپ روٹس دی یو پہلا پرائمری روٹ بیا سیکنڈری روٹ بیا ٹریشی ٹریشی روٹ بنے دا اختراخ دی دا اختر چدے دا منگ سرسدے اپارٹمنٹ ٹیشو دا اپارٹمنٹ ٹیشو چدے دا په مزګه کې اوبه او نمکیات چې څه کوي دا جذب کوي دا خو شو تاسو اپارټمنټ ټیشو یو چار فنکشن دی نه پس دویم بل ټیشو شروع کوو هغه ویډیو نمبر دا خو ویډیو نمبر 98 199 کې به انشاءالله
ویڈیو جوڑو پیرنکایما ٹیشو. پیرنکایما ٹیشو چی دے دا پلانٹ کی کمزی کی موجود دی پہلے ددی ہوئے پہلے بے ڈیفینیشن کو بیا چرتا موجود دی سنگا منگا ہوئے ایپیڈرمس ٹیشو پلانٹ کے لیف سٹیم روٹ آؤٹر موس گروپ آف سیلز دی دا روٹ سب سے بیرونی سب سے بیرونی ٹیشو چی دا ایپیڈرمس ٹیشو ٹیشو دا کا لیف یا دے دا لیف سب سے بیرونی ٹیشو چی دے آگا ایپیڈرمس دا روٹ یاد وائی دا روٹ سب سے بیرونی ٹیشو چی دا آگا ایپیڈرمل ٹیشو دا دارنگ پیرنکایما ٹیشو چی دا ددی لوکیشن بخایو ددی فنکشن بخایو ددی کریکٹر بوایو او دا پا پلان کی چرت موجود دے ان شاء اللہ دا ویڈیو با ان شاء اللہ 199 کی رضی داغی پورے ملے اجازت را کئی خدا حافظ.